خانن موضوع زمونږ چارټس دي. چارټس په لایبرری لري، که انټرنیټ ته لاړ شي تاسو ته مختلف چارټس دي هغه لایبرری تاسو درکوي. د دې خپل یو سکرپټ دی، هغه تاسو چارټس دي تاسو خپل جوړې سي. دې کې ایجکس می استفاده کیږي، هغه ایجکس زموږ سیمپل دی. هغه باندې موږ د ډیټا د کنټرولر نه څنګه راوړو او لینک کوي ورسره څنګه لینک کوي، څنګه چې ډیټا لوډ کوو آیټم لوډ مو کړو، هغه ایجکس بدلیږي نه. لومړی دغه لایبرری چې دا راوړو خپل پروجیکټ ته، هاي چارټس دی داخل کې چې څومره لایبرری دا ټول به تاسو انکلوډ کړئ. په دې کې صرف یو لایبرری سم کړئ، دا ټول جکوري یو بن سره لینک دی انکلوډ کړئ پروجیکټ کې. ڈشبورڈ لپار بدل تو یہ بل پیج چارٹ لپار بدا لنے پیج تاسو ڈشبورڈ انتر شي هغه ځکه چارټ تاسو خو داخل لپار ته نیو کنټرولر اخلو. ڈشبورڈ صحیح ده که چې اکاونټ لاګ ان کیږي باید موږ دغه پیج تل راشي. د دې یو ویو جوړوم، ایڈ ویو وداؤٹ ماڈل خالی یا کلو کے چارٹ سب جو سر ڈی وی چارٹ صحیح دلتا ہے ڈی وی تباہ سے ڈی وی چارٹ چارٹ بدل دی پہ موبائل کی دلتا رہتا ہے نور سے رقم ڈیزائن تاس جوڑا ہوئے لیفٹ رائٹ آو کم یو د دې هغه لیست جوړوي آیټم ټولې راشي د هغه کاونټس وي صحیح ده کوانټیټي. اوس دلته صرف موږ د آیټم کم کمی برخه ښایو، صرف د کوانټیټي راشي او آیټم نیم د راشي. دغه آیټم دومره کوانټیټي لري پایي به هغه اندازګي به خیر دلته چې زیاته کم څومره پاتې هغه به انکم فاینانس کې چې څومره پیمنټ نن راغلي څومره موږ آوټ ګوینګ کوي اوس صرف سٹارټ کوي. یعنی یو چارټس د ټولو لپاره یو شی چې تاسو سره خو په درمو او دغه رهنمای دلتا صرف دو کالم خود کی چارٹس یو نو بل چې ایکسل کوم چې موږ جوړو وتا چارٹس تر کټور ځین کې یو شانته او اوس د دې کوم لایبرری چې دا های چارٹس دا لے اوټ کوم تاسو راوستي شي او دلته موږ په دې کوم پیج کې چې موږ استفاده کوو خبردار چې تاسو یال تراولې های چارٹس یا جیس دلته تراولو. ہاں منگ کنفیگریشن دا ہائی چارٹس وکړو، فولڈر مو راوستو، یو ڈیش بورڈ دلته جوړو، دا چارٹس بدلته راځي صحیح ده. او له دې وروسته دلته ڈیش بورڈ کې دا کوم ډیټا شې دلته راځي پبلک ڈیټیلز مونږ ته راځي یو کوئری درلودل آئٹم لسٹ ہمارے کیوں دلتے بھی استفادہ کسی مشکل نہ ہوتے نو تو دبیا جوڑ لو پارا لوڈ آئٹم از اکول ٹو نو زمن دلتا نیم سپیس پکار دیں یوزنگ ایم سی ون دے ڈاٹ ماڈل اینٹیٹیز db dot items صحیح ده dot to list چارٹس لپاره هم دغه یو کوئری دی کوم صرف دوه کالمونه په کار خنور راته نه استفاده کوم ټول مراو اوس چې تما دوه کالمونه صرف سنس په کار وره تر نه اوسه وو زه ویل پر موږ ایجکس دا کوم کوډ چې د سکرپټ لپاره دا ایجکس دلته استفاده کوي صحیح تر دې هله پورې
او د دې نه وروسته د چارټ سره ډیزاین چې دغه تاسو سره جوړ دبل فنکشن چې چارټ ټایپ سره دا 3D شکل کې غواړي 1D یا 2D شکل کې او دلته ادارات لیکي او د کلر دې هر یو پایل خپل کلر ولري د دې سیټینګ دې مکمل د چارټ لپاره او دلته سی راځي د غیر لپاره موږ دلته جیسن هغه کوم ډیټا چې راځي هغه دلته سټور کیږي ډیټا پای دلته موږ سیریز کې لته خای صحیح ده د اپشن چې دي دلته فارمیټ سره کوم ورکو نیم کالم وایز ته خپل شي پیډینګ او ویټ داس مور ورکول غواړي او ټول ټیپ چې موږ د پاس پیرا ولا هغه کې تاسو څه شو خای دلته او د ټایټل څه شو ورکوي او 3D لپاره دلته موږ دا خپل چې تاسو د اپشن ډی او د سایز مور شار کوم یو ستین چې دلته راځي د دې ټول سیټینګ موږ دا ټول سکرپټ زموږ په کار دی دا وتا سدنتا په انډیکس پیج کې سکرپټ ورته جوړ کی دلته موږ زیاتره وخت دا سیم پیج کې موږ سکرپټ دلته ځکه استفاده کوي تاسو ته پوښښ شم دا کار دی دا اکثر وخت موږ په بیل پیج کې هغه لایبرری دلته انکلود کوم سکرپټ بیل HTML بیل جی اس فایل لاغې لپاره تاسو اخلي دا به غیت انتقال کې وزل ته شریک کار ورسره کوي دلته دا سکرپټ موږ ته راوړو اوس په دې کې موږ څه تغیرات راوړو چې تاسو دلته کله دغه لوډ کیږي صحیح ده نو د دې فنکشن صحیح نوم ورکړو لوډ آیټمس او کم کنټرولر ته لاړ شي ډیشبورډ ته لاړ شي او دې کې بیا لوډ آیټمس څه ریزلټ نو ریجکس خو هغه سیم ټو سیم دی دلته هغه ریجکس دی د کی ډیټا موږ لوټ لوز د ډالر ساين ډاټ میپ چې دا مو فور ایچ لوپ دی موږ سره د کی ډیټا په دې کلمون مله ابجیکټ د ته یو سیمپل ابجیکټ د تخلي خالي سي ده او د کی موږ دلته ائټم دی په دې وری بل کې موږ دلته دا کلمون سٹور کوو لکه ائټم نیم او بی نمبر کوانټیټی به موږ سٹور کوو دوه کلمون سره زموږ دلته دا پکار دي ائټم خو دلته براغلی ریزلټ کی ډیټا ټول ما سره سٹور شو سي ده دا ریزلټ ډیټا چې دا موږ بیا په دې کې سٹور کړل د سیشن لپاره راسن د استفاده کوي شو دا کنورژن لپاره موږ دې کې چوي دې کنورټ شي خو راسن موږ استفاده کوي شو ډیټا به دا فنکشن څنګه چې موږ په فاریج کې استفاده کوو دوه فیلډو نو کنه یو آی یو سټیټ موږ نه تخته نو دې کې هم آیټم او د تبل شي دې انډیکس دا کوم آیټم چې تر ازي آیټم ډاټ د تو څه راخلی تاسو ډیټابیس مطابق غنو بل تر واخلی دا کالم نو بل تر واخلو نو زمونږ ڈیٹابیس پہ کم نم سر دے ایم سی لمڑے دل تک چھ آئٹم نیم رازی او دوہم کی بے نمبر تا سل ترا والے دل توا چھ کرن سٹاک دا منگا خیر ہر یو آئٹم کرن سٹاک نمبر وخدش صحیح دا نو اس دل تا دا آئٹم نیم آبجیکٹ چیر آگا دقا یو کالم چیر دا بیرد دلتا تا سیدی کیا سین کیا آئیٹم نیم او بل کرن سٹاک دیدی دلتا خیصل دا بیانا یا اس پاشو دید ضرورت مشکل دمو دا بخل دلتا ابجیک منگا خیصل دو امدیم رو بازی گدا لیرے کی کنا دا غیر مانا لیرے منگ بیانا یا اس پاس کرن سٹاک ابجیک دلتا تاس وقت لی خواہ کرن سٹاک آئیٹم را بستو دا ایرے دا کوم ایرې شل تحصیل کیږي صحیح دا ایرې موږ دلته اخیستی دا پوشکۍ دغه ابجیکټ د کی سټور کیږي دغه ایرې کې لکه اسکول ډیټا ایډاپټر ډاټ فیل هغه فنکشن په شکل د دې کې څه کیږي فیل شو اوس دلته به سټرینګ ایف آی جیسون ډاټ سټرینګ ایف آی دغه چې دی فارمیټ شکل جیسون ته تبدیلو چې هلته جیسون ډیټا فارمیټ تبدیل را سي نه قبلې جیسون ته مو کنورټ کړو او هغه ډیټا بیا موږ د دې نه به پارس کړو صحیح دا جیسون ډاټ پارس او به سټرینګ ایف آی دلته موږ اخیستی اوس دې نه وروسته به څه کیږي دغه ایرې چې ده دا مو په دې چارټ دلته بل فنکشن جوړ شوی دی دغه ایرې هلته غیزه نه راغلی کنه په دې نوم سره یعنی نیم ورکړی شو فنکشن ته مو راولېږي اوس دې فنکشن خپل سیټنګ دلته شروع کیږي دا څومره پیسې تر ازي دي بیل بیل کار موږ ته ورکړی هاي چارټ دې دا هغه برخه چې تاسو چارټ سره امپلیمنت کوي عملی کوي آی ډی بل تر راولې مثلا موږ دلته پاس دی وی چارټ دلته دار اوسه دې نوم تاسو دلته په دې ځای کې ورکړی صحیح ده نور سیٹنگ ته دې ضرورت نشته دی اوس دلته چې راځي ادارات موږ نه لیکو آیټمز لیکو آیټمز او دغه سیټنگ چې خپل موږ سره کوانټیټی نیم خې سیریز نیم او د دې سیریز کلر مختلف رنگونه دلته خې دغه سیټنگ چې استعمال کړي تر سره شو
او د دې وروسته مونږ اوس کوم چارټس غواړو، دلته وایي چې تاسو کالم چارټس غواړئ، کالم یا پای چارټس غواړئ، دا ټایپ دې ځنه بدلېږي. همدا کالم چارټس پرې کړئ، او دلته نیم چې دی دا آیټم نیم تاسو ته راوړئ، آیټم آیټم نیم څه ده اوس ټوله ډیټا مونږ سره په دې جیسن ایرے کې دلته راځي. سیریز مونږ ته دا جوړوي، پای چې مختلف جوړیږي ستونونه، هغه دا په دې طریقې سره جوړیږي. اوس به په ډاکمنټ ډاټ ریډ کې دا فنکشن مونږ هلته کال کړو، تر څو ډیټا ټوله لوډ کړي مونږ سره پیج باندې، بیا وروسته چارټس باندې تبدیل کړي. صحیح ده، اوس کال شوی نه ده. نو دې لپاره مونږ ډاکومنټ ریډي حدی ته د خپل په کلاس باندې کې تبدیلوي، کال ایم ڈی دور اس باندې خپل اتوماتیک هم تاسو ته سورته ډیزاین مور څه کم سے کم نه نه جو جو سکرپټ کالم په لیکه تک ها دا ټول د چارټس خبره کنٹرولر مې جوړ کو، صرف لائبریری مهمه نه، نور صرف تاسو سره راځي چې ډیزاینر سره جوړ شوې دي کې د لاندې ډیزاین دی سیټینګ دی. او خو مونږ کوم ګور ډیشبورډ او لوډ آیټمز، دلته ډیشبورډ تر ازو لوډ آیټمز دغه فنکشن مونږ جوړ کوو، څه ډیټا به دي جنرال شي یا چارټس جوړه. اوس به رن کړو ګورو کوم څه مشکلات وو، لاګین نور څه دا پیل کړو. او لاګین نرسته با ډیشبورډ ته باید راشي. صحیح ده، مونږ آیټم تر اسنه تلې کړې راوټ کنفیګ ته ولاړ شو. کله چې دا لاګین شو اکاونټس کې دلته به راوړو، زمونږ خپل اکاونټ سم دینم راوسته دي. لاګین کنټرول دلتا بھی ون سیش دلتا مجھ سے انڈیکس اور انڈیکس سے اندر پیج بھر جائے. صحیح ہے، اسپیل مسٹیک ہونے دیتا ہوں ڈیش بورڈ لاگن شو. اوس به ډیشبورډ ته ځو، تاسو ته به دغه ستونونه جوړ کړو. دوه سټاک وګورئ، دلته آیټم نیم مونږ سره څه دی، کیبورډ دی، ماوس دی. صحیح ده، د دې کوانټیټي څو ده دلته وګورئ، اتیا دی کې څو ده دا نیم. اوس که دلته نوې آیټم هلته اضافه کېږي راځو آیټم سره، آیټم لینک مونږ دې سره نه دی ورکړ. آیټم انډیکس کریئټ ټو انډیکس، دلته باندې نوی آیټم اضافه کوو، مثلا لیکو کمپیوټر کرنٹ سٹاک مونږ سره دا 2000 دا دی، نور په یو تګر څومره رقم ځم سره دی، پرایس څومره دی، سیل پرایس او پرچیز پرایس مو کله تم نه زه تم اول پرچیز پاس راش نو مونږ سره دې اته سره ایکسپایرینګ هلته څو آیټم مونږ سره یو زیرو، ځکه ریموټ یا زیرو ځکه بیخي پای ونه خوړل. اوس که چېرته مونږ دلته ډیشبورډ ته بیرته راشي، ډیشبورډ دلته لینک ورکړي، دا لینکونه مې هم صحیح کړي، تاسو صحیح پوه شئ لینکونه په کوم ځای کې دي، مینیو کې دي که نه. سٹارٹ دے مسو او ڈش بورڈ سے دیدی لنک تا سن ترا والے لنک کی دا نہیں مسو ڈش بورڈ اینڈ اٹس او دل تبیا سٹاک ل پارا نیو سٹاک آئٹم دی مسرا
سره لینکونه ورکړو چې راسره هغې ځنه وړه مونږ یو آر ایل کې لینک ورکړو بیا راولې کنټرولر ته راځو آیټمز دلته آیټمز بیا انډیکس ته کریئټ دی انډیکس او نیو سٹارټ لینکونه زموږ جوړ شو نیو سٹارټ خپل همدار ځي ډیش بورډ ته راشو دلته ګوره کمپیوټر ریموټ مو خپل د کلرونو ځای دلته دی دا رنګونه مونږ دلته ورکړ هم شو خو انډیکس راځو دی د رنګونو برخې دلته دغه کلر کې نور رنګونه ورکوي تاسو څومره زیاتېږي هماغه مور اندازه تاسو رنګونه ورته مختلف کړي اوس که چېرته دا پای چارټ بنته دی که نه پی آی ای پای چارټ هغه ګولۍ شکل چې اوس کوم یو آیټم تاسو سره بیخي کمېدو کې دی بیخي نشته ټولو تاسو کمپیوټر بیخي زیاتې دی دا اوس دا تھری ڈی شکلونه هم لري نور د دې ډیزاینونو نه سټایلونو نه تاسو به نیټ کې سرچ کوئ هغه راخلي دا زموږ خپل کوډ نه دی صحیح ده مونږ صرف کنفیګریشن دې وکړو او دې ته مونږ ډیټا څنګه راولو صرف زموږ کار همدومره چارټس والا چې دا بیل پروګرام را نږدې لکه یو ایکس ایکسپیرینس دغه ډیزاینونه چې جوړوي انټرفیس چې جوړوي صحیح دا هغه پروګرام را نږدې مونږ ته هر څه ته په تیار راکوي صرف تاسو استفاده کوئ اوس د دې لپاره چې مونږ دلته دا راوړو دلته ګوره د دې دلته یو جدول بل جوړ کړي دي ځکه آیټم نیم کوانټیټي صحیح ده او ټول لیست به تاسو دلته درک مکمل ټول لیست یعنی نمونه او کوانټیټي سره دلته کتل شو دلته جدول باندې تاسو ګوره دا ځان ته نه صرف آیټم کې مونږ دا استفاده کوو چې ضرورت راځي فاینانس کې نن څومره لاسټ او انکم او څومره پیسې تللې ان اوټ شوي دي هغه ټول یې تاسو دلته خیر ډیبیټ او کریډیټ څومره شوي څومره قرضې نن پاتې شوي هغه ټول چارټ سره دلته راځي صحیح ده. Oh, no,